وای کوسه د مدینه منوره خولې دې جانان میں پاکه اوس دا پدې خولې دې جانان میں پاکه اوس دا پدې خولې دې وای کوسه د مدینه منوره خولې دې جانان میں پاکه اوس دا پدې خولې دې وای جانان میں پاکه اوس دا پدې خولې دې وچ کما یو ګور بس د حسن خزانه دا چې کما یو ګور بس د حسن خزانه دا نو قسم دې د حرم یې دروازې خولې دې جانان پکې اوسېږي دا پدې خولې دې جانان پکې اوسېږي دا پدې خولې دې کوسه د مدینه منوره خولې دې کوسه د مدینه منوره خولې دې جانان پکې اوسېږي دا پدې خولې دې جانان پکې اوسېږي دا پدې خولې دې نو گنبد شریف تا وګورا شسترګي بده یخیا گنبد شریف تا وګورا شسترګي بده یخیا نو حرم شریف کې ټول منارې خولې دې جانان پکې اوسېږي دا پدې خولې دې جانان پکې اوسېږي دا پدې خولې دې وای کوسه د مدینه وای کوسه د مدینه منوره خولې دې جانان پکې اوسېږي دا پدې خولې دې جانان پکې اوسېږي دا پدې خولې دې نو محبوب مدنی نا چې چا پیر لګي دلی سبحان الله محبوب مدنی نا چې چا پیر لګي دلی نو د ټول دنیا د غسو جنگلې خولې دې د ټول دنیا د غسو جنگلې خولې دې جانان پکې اوسېږي دا پدې خولې دې جانان پکې اوسېږي دا پدې خولې دې کوسه د مدینه منوره خولې دې کوسه د مدینه منوره خولې دې جانان پکې اوسېږي دا پدې خولې دې جانان پکې اوسېږي دا پدې خولې دې یا روزه باندې د پاسه غوړې د لښنې پر دې دې روزه باندې د پاسه غوړې د لښنې پر دې دې نو والله چې د غټول شنه پر دې خولې دې والله چې د غټول شنه پر دې خولې دې جانان پکې اوسېږي دا پدې خولې دې جانان پکې اوسېږي دا پدې خولې دې کوسه د مدینه منوره خولې دې جانان پکې اوسېږي دا پدې خولې دې جانان پکې اوسېږي دا پدې خولې دې یا سلام لد جانان چا شقان کل را درمی ماشاءاللہ سلام لد جانان چا شقان کل را درمی یا سلام لد جانان چا شقان کل را درمی سلام لد جانان چا شقان کل را درمی صلات سلام آواز کبھی ناری خولے دے صلات سلام آواز کبھی ناری خولے دے کوسه د مدینه منوره خولے دے کوسه د مدینه منوره خولے دے یا رسول اللہ یا رسول اللہ زندہ باد وای کوسه د مدینه منوره خولې دې جانان پکې اوسېږي دا پدې خولې دې جانان پکې اوسېږي دا پدې خولې دې
نو کم خلق چې محبوب لا سلام لدی راغلی سبحان الله کم خلق چې محبوب لا سلام لدی راغلی اے کم خلق چې محبوب لا سلام لدی راغلی کم خلق چې محبوب لا سلام لدی راغلی نو قسم دے دا قسمت یہ سے تاریخ کھولے دے جانان پکے اسے گدا پدے کھولے دے جانان پکے اسے گدا پدے کھولے دے اسے دمدینے منوارے کھولے دے اسے دمدینے منوارے کھولے دے جانان پکے اسے گدا پدے کھولے دے جانان پکے اسے گدا پدے کھولے دے کہ جنت وین مدینے منورے تراشا اے دل رحمت را ورگے یو شب تراشا راشا کزڑلا قراری او اطمینان ورکوے دلتا سکون و قرار نشتا یوے لحظے تراشا ماشاءاللہ پام کوا دلتا ہر قدم با احتیاط لگوے ایک عشق وینی نزد صدیق صاحب روزے تراشا ماشاءاللہ حق چی خلقی دا عدل مثالون ورکھے کادل گور نو مرلا دروازے تراشا حق دا من پروانا دا محمد عربی ایک من غوان دا بلال زان خانی تراشا دا علمیت و معرفت چ مدرسہ و اول کا علم غواړي د اصحابو چبوتره تراشا امیر حمزه غنتی پتنگ ور سر نور صحابہ ماشاءاللہ ایک شم غواړي نو هدا مقبر تراشا کد محبوب فصبتنو خوشالے گڑیڑے محمد رشید لدہغ کلمیاں سے اے قدم محبوب فصبتنو خوشالے گڑیڑے محمد رشید لدہغ کلمیاں سے تراشا کوئی کوسے دم دینے منوارے کھولے دے کوسے دم دینے منوارے کھولے دے جانان پکے اسے گدا پدے کھولے دے جانان پکے اسے گدا پدے کھولے دے دا خار دا مدینی دے او جانان پکے موجود دے دا خار دا مدینی دے او جانان پکے موجود دے زاہد محمد رشید شوگیرے کھولے دے زاہد محمد رشید شوگیرے کھولے دے دوسرے دا مدینی منورے کھولے دے دوسرے دا مدینی منورے کھولے دے جانان پکے اسے گدا پدے کھولے دے جانان پکے اسے گدا پدے کھولے دے قسم دے دا حرم یہ دروازے کھولے دے قسم دے دا حرم یہ دروازے کھولے دے حرم شریف کے ٹولے منارے کھولے دے دا ٹولے دنیا دا غصو جنگلے کھولے دے واللہ چے دا غا ٹولشنے پردے کھولے دے
صلات سلام आवाज کوي ناره کولی دے قسم دے دا قسمت یہ ستارے کولی دے زاہد محمد راشد شوگیرے کولی دے وی کو سے د مدینے منورے کولی دے کو سے د مدینے منورے کولی دے کو سے د مدینے منورے کولی دے ما شاء الله حكيم سيف